हां गुलजार कम से तरह करे वाला रा करे या बाजू अमूल रा करे हमर के दावत रा करे हां अमूल खरे खोल ले हां अमूल हमला माशाल्लाह खड़े रो खोल हां गर्मी में हां वो अगर बच दौरान है रहने के दा कर बैठे अमूल ने दी बस सलमान और फरदा जमा सर लो हां सेहत वाली यार दी हुई छे चक्कर ल बाजू कम होता है बस दा अमूल की बराती हां ये शे वतन नहीं मतलब पैसे काटे हां मंग बामू ना खो जरूर ना काटे बस मजा मजे को फिश ना दी करो فزما کناری پراتی دی دادا بازو ام دی او خاص پیشل ام دی او مل پک ماشاءاللہ خم خامونه مخول خسته خواګه خواګه دانه زاره ګورې مسافر فارس فیشلی خسته پروگرام منگا او تو آبازو تراغل آواز در تکریتو نا تیاری گی اسپیشل در سعودی و دوبای را پارا آغا لیگلیشی پیشاور تو پیشاور نو ده دوبای قطر سعودی تا دازی لمبان هم بگی هکسی آو کن با دا بازو ام پا مشکل ره ملاوی گی داو گورا دا ته کوم ترنګرام ها دی وخت کې موږ ترنګره موږ نه مکه وای تاسو لپاره ویډیو جوړو تاسو لپاره موږ سپیشل ویډیو جوړو دا اختر بیا مورز ده او ګلزار ته وګوره کنه ورش وسو مې دا غلط ته وګوره تاسو باغونه څنګه یې دا وګوره ماشاءالله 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 صدق قدرتون نظر شم خدایا خونا خستا خستا امونا موخ بگه الحمدلله خده رو خوالن ماشاءالله بینگ مویدان خب سمایل داری بایا آقا سمایل بین منی اگر پامونو الله نوم لکلی خلکو گورا دلتا چی چکر لسوگراشی دا خبر ناما پیلی کی دا الله نوم پیلی کی گورا تاسو نظاره سی کولې شي مېر کو زما کې سره ټچ امونه یو دانه په ګډه راغټه نه ده ډېر راغټه دانه را پکې وګوره ہاں ناپ کے کم دے انور ٹون دے کہ انور ٹھان دے دس پہا دانا بالکل خوراک دانا وہ منگ دونوں ماڑی چھ بس نو پھوڑے نہیں ماڑی ماڑو سید برخان چھ اس میں سارے ہاں دیتا ہوڑے اللہ شان تو اللہ شان شیخ دے رو شو کو شیرا پیو شیرا ہو گئے
پوخ دی ها نو سمپل دی غټ غټ دانی پکې دی ها غټ غټ دانی د خوراک دانی د الله نامې پیګوره خلکو لیکلي دي ماشاءالله.